له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو بهیر له چټکېدو سره د بیلابیلو ولایتونو پر ولسوالیو د طالبانو بریدونو زور اخیستی. داسې مهال چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د ولسوالیو د لاس په لاس کېدو خبرونه ورکول کېږي، افغان حکومت وایي چې له طالبانو یې د 14 ولسوالیو مرکزونه بیرته نیولي. طالبا سرانجام شکست خواهند خورد، از راه جنگ و خشونت و خونریزی نمیتونن به اهداف شوم خود در افغانستان برسن، چون از یک طرف نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان ظرفیت و توانایی محاربایی بسیار بالا را دارند و از جانب دیگر مردم با نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان است و مردم از طالبان نفرت و انزجار دارند. بنابراین ما میتونیم از افغانستان دفاع بکنیم، هیچ نوع تشویش و نگرانی در این قسمت وجود نداشته باشد. د افغانستان په شمال بدخشان کې چې یو شمېر ولسوالۍ د طالبانو لاس ته لوېدلې، افغان ځواکونه وایي چې د دغو سیمو د ترلاسه کولو لپاره یې عملیات پیل کړي دي. تا به حال ما در حالت دفاعي بودیم و الحمدلله امروز ساعت قبل تعداد زیادی از قطعات ویژه و کماندو به بدخشان رسیده و ما انقریب عملیات های تصفیوی و بازپسگیری محلات حدس رفته را آغاز خواد کردیم. له بګرام څخه د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته په افغانستان کې د دغه هیواد د پوځ د راتلونکي په اړه پوښتنې راپورته سوي. سینن راپور ورکړی چې د بایډن اداره په افغانستان کې د پوځیانو د صلاحیتونو په اړه خبر کوي چې آیا د بی پیلوټ الوتکو او کمانډو د عملیاتو اجازه به ولري او کنه. جګړه اوس په ډېر شدت روانه ده، هره دوه ورځ ولسوالۍ سقوط کیږي، طالبانو تر کنټرول لاندې کیږي، اما په دې برخه کې د متحده ایالاتونو همکاري نشته، نظامی همکاري نشته. نو زه فکر نه کوم چې افغانستان د یو ځل بیا په هغه ډول جنگی زون د معرفي کې خپلو پالیسیو کې او خپل ځواکونو ته هغه څه خلاص لاس ورکړي لکه په تیره کې چې وو. نه، دا جګړه به تر ډیره بریده افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته ور په غاړه وي. ټاکل سوی په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو قومانده په افغانستان کې د یو میشت قومندان پر ځای د امریکا د مرکزي قومندانۍ مشر جنرال فرانک مکینزي ته وسپارل سي. شنونکي وایي چې د امریکا لخوا د افغان ځواکونو هوایي ملاتړ به مهمې اغیزې ولري. اوسنی شرایطو کې چې کوم ژمنه شوې ده او کوم تعهدات افغانستان خلکو ته ورکړل شوي دي، چې هغه هوایی حمایت د افغانستان د نظامیانو څخه او د دې تر څنګ د دوی خپله د امریکا ډیپلوماتانو ساتنه موضوع ده او د افغانستان اردو سره اوږدمهاله همکاري ده، دا هم په خپل ذات کې کیدای شي چې په سیاسي او امنیتي برخه کې د افغانستان د پوځیانو او په افغانستان کې د جنگ د ګټلو لپاره زمینه برابره کړي. داسې مهال چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې په ټپه ولاړې او جګړې شدت اخیستی، عام افغانان چې د جګړې تر څنګ فقر او بیکاري ځپلي د راتلونکي په اړه اندېښمن دي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.